نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. الله تعالی د 15 سپورې په شریکه د یغه شزونه تذکرہ بیان کړی دو چې د یغه سره نکاح دا بالکل جایز ده، بالکل ټیک ده. او بیا د نکاح نه مقصود دا شهوت پر کول نه دي چې یو کس دا وایي چې زه د نکاح نه صرف مو شهوت مقصود ده، خپل شهوت پر کول، دا غلطه خبره ده. بلکې د نکاح نه مقصود خپل ځون صفه کول دي، پاک دامنی دو د خپل لمنه پکول دي. نو داسې په نکاح کې ایجاب او قبول او دوا گواهون او درم نمبر باندې مہر دا ضروری دی. نکاح د پوره د درې شي نه دا ضروری دي. او چې کله نکاح وشي یا په نکاح نه بعد اعلان هکې دا یو مستحب عمل دی چې خلطه پته ولګي چې د کیمه جلکې د کیم جنکی سره نکاح شوی دو او بیا و داغه د تهمت نه بچ شي. دا سی بیا الله تعالی د متعه حکم دغه تفصیل هم بیان کړی دی. یا چې لکه څرنګه زنا حرام دو دا سی متعه کړل دا حرام دي. دغه واجب شې متعه یا تشتا د یو وخت پورا د څو ورځې د پورا د یوې جلکې سره په څم متعین مقدار ریپی باندې د یغنا نفع وخصل، د یغنا ګټه وخصل، یغنا فائدہ حاصلول دا ته متعی او دغه بالکل حرام ده، ځکه چې په دا کې نه گواهون شته او په دا کې نه ایجاب او قبول شته. دا بنیادی شرایط د نکاح د پورا چې دا نه بیا دغه نکاح بالکل صحیح نه ده. لکه څنګه چې متعه لکه څنګه چې زنا حرام ده دا سه متعه دا حرام ده. او مخکې بیا الله تعالی د سړی د حاکمیت او د سړی فضیلت دا بیان کړی دی. الرجال قوامون علی النساء، یا چې سړی د په ښځه باندې د فضیلت تشتان دی او سړی ته سړی د حاکم دی په ښځه باندې. دغه بنیادی دوه وجې دي. یو وجه خدا دو چې سړی د ښځې ټول اخراجات د سړی په ذمہ دي. او دوه نمبر دا دو چې فطرتن د طبیعت په لحاظ سره د تکوینی تور باندې انسان چې کوم دی سړی دغه په ښځه باندې حاکم جوړ دی. او دغه چې کوم اصول دی دغه د عام سړی او د عام ښځې په باره کې دی. کله کله یوه ښځه په تقوا کې، عمل کې، په نیک چارې کې، بیا په طاقت کې کله کله دا په سړي باندې هم د پوسه شي، نو دا به دغه ضابطې خلاف دا نه ده. مخکې الله تعالی دا بیانوي فعظوهن وهجروهن فی المضاجع واضربوهن. چې کومې ښځې سره تو نکاح شوی وي بیا هغه چیرې نافرمانه وي، ناشکري کی، غلط چارې کو، بیا راه راسته د راوستلو دپاره الله تعالی درې طریقې وشوي دي. فعظوهن، اوله دا خبره چې هغه خپله ښځه ته نصیحت وکړه، پوه یې کړه، په خبره باندې پوه یې کړه چې د تو د مو سره داس وخت تېرېدو، تو په احکامات باندې داس عمل کې داس وخت تېري کې، او که چېرته د داس نه کړله بیا د دغه انجام و داس وي هغه هم ښځه ته ور وښیه. او بیا الله تعالی فرمایي وهجروهن فی المضاجع، یا چې توس بیا د څه وخت پوره د خپلې ښځې نه بستره ګوښې کوي. په دا باندې هم د ښځې دماغ خپل ځي ترځي. د بسترې ګوښول دا مطلب نه چې تاسو تعلق ورکړئ، بلکې د څه وخت پوره د یوې شپې دپاره، دوې شپې، درې شپې دپاره، یوې هفتې دپاره خپله بستره چې کومه ده هغه د ښځې نه ګوښې کوي. د دغې نه هم د ښځې عقل چې کوم دی دا خپل ځي ترځي. او درېم نمبر باندې الله تعالی دا بیانوي چې واضربوهن، یا چې په شرعي حدود کې د نه خپله ښځه ته معمولي قسم سزا ورکوي. نو چې کومه ښځه سرکشه وي، خبره نه مني، هغه دا درې طریقې دي. یا خو نصیحت، که چېرې نصیحت عمل نه پرې کوو بیا په یو صورت کې د بسترې ګوښولی، که هغه عمل نه پرې کوو بیا په یو صورت کې درېم صورت دا ده چې هغه ته معمولي قسم سزا ورکړي. بیا الله تعالی د طهارت مسایل دا بیان کړي دي. یا چې د لمونځه دپاره اودس کړل دا ضروري دی. او داسې د قرآن کریم باندې لوس لګولو دپاره اودس ضروري دی، پوکي حاصلول دا ضروري دی. او داسې هغه چارې، هغه ځایونه چې په یو ځای کې د اودس ضرورت دی په یو ځای کې تاسو اودس خامخا کوئ. او بیا کله کله په سړي باندې غسل هم واجبېږي چې کله سړي ته احتلام وشي یا خپل سړی د خپلې ښځې سره جما وکړو، او یا ښځه د حیض نه پوکه شي یا د نفاس نه پوکه شي، په داسې صورت کې په دغه باندې بالکل غسل فرض دی. غسل وخامخا کو، به غسل نه بغیر د دغه نه لمونځ شي نه عبادت شي. الله تعالی د تیمم حکم بیان کړی دی.
یای چې دغه نعمت دا صرف الله تعالی د امت ته ورکړی دی د پوکی اصلول د پورا الله تعالی داسې شای د یبه قائم مقام جوړ کړی دی د یبه نه یبه جوړ کړی دی چې هغه باندې په یبنه ها زر کې اصليږي هغه تشه دی خوره دو ځکه په هر ځای کې شته خوره په هر ځای کې شته چې کوم سړی سره یې په موجود نه وي به د هغه تیمم کو دا نعمت الله تعالی صرف د امت ته ورکړی دی بیا الله تعالی مخکې دا خبره بیانوي یی چې یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم یا چې تاسو ته مو اطاعت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کوي او د اولیاء د فقها اطاعت کوي دا درې شیونه الله تعالی ویل بیان کړی دي ځکه چې الله تعالی خالق دی او الله تعالی مالک دی دا خبره په تفصیل سره بیان کړي په ځین کې کښنوي ډېره اهمه خبره ده چې الله تعالی بیانوي چې د مو اطاعت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کوي او د فقها اطاعت کوي او د ولیونو اطاعت کوي دا ځکه چې الله تعالی خالق دی الله تعالی مالک دی میش مخلوقي میش تشای مملوکي او میشو د الله تعالی خبره وروي د الله تعالی د خبره اتباع وکي خبره ومني خو په دا دنیا کې چې څو پر میش وي بیا میش په دغه سترګې باندې الله تعالی نشیل دی په دغه غوښنه باندې الله تعالی خبره نشي ورېدلای بیا میش څنګه د الله تعالی خبره مني بیا دغه د پورا د میش او د الله تعالی په میانس کې د یو بلې واسطه ضرورت هغه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کله الله تعالی بره راست خبره کو لکه دغه مثال حضرت موسی علیه السلام سره الله تعالی بره راست خبره کړې دي او دوم نمبر باندې په پیغمبر باندې الله تعالی کله کله د جبرائیل امین په ذریعہ سره وحی نازلوي او درم نمبر باندې الله تعالی کله کله د پیغمبر په زړه کې داسې خبره القا وکړو چې هغه به میشته بیانوي ځکه الله تعالی بیانوي یا چې تاسو بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اتباع کوي داغه د الله تعالی خبره میشته بیانوي او کچیره بیا داس وي پیغمبر خو عرب دی او میش عجمی میشته چې میشته یو عربي نرسي بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبره باندې څنګه پیږي دغه د وجنه الله تعالی بیان کړی دی چې واولی الامر منکم تس په فقها باندې اعتماد کوي د فقها خبره مانی دغه اطاعت کوي هغه د الله تعالی او د رسول صلی الله علیه وسلم د خبره تشریکو د قران د آیات تشریکو د حدیث تشریکو د تس په ژبه کې بیا دغه تس ته په سمج کړتي دغه د وجنه میشته سو د الله تعالی اطاعت ها کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت ها کی د فقها اطاعت ها کی د الله تعالی کلام ته قران کریم وی او د پیغمبرونو کلام ته حدیث وی او د فقهای کرام ته کلام ته فقه وی نو میجه په قران باندې عمل کی په حدیث باندې عمل کی په فقه باندې عمل کی نو دا درې سره شاینه دي چې دغه میشتوس کله نه پرېږدي بیا الله تعالی مخکې د اجتهاد او د قیاس ثبوت دا بیان کړی دی فإن تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول ای چې کچیر داسې یو مسله وي چې په هغه کې توس اختلاف پیدا شي بیا توس داس کې چې الله تعالی او د الله تعالی د رسول طرف ته توس رجوع کوي فقهای کرام د دغه نه علماء کرام د دغه نه اجتهاد او قیاس دا ثابت کړی دی بیا الله تعالی مخته بیانوي انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین څلور قسم داسې کسون دي داسې طبقات چې په هغه باندې الله تعالی انعام کړی دی یو خو نبیون دي او دوم نمبر باندې صحابه کرام دي صدیقین او درم نمبر باندې شهدا څلورم نمبر باندې د الله تعالی ولیون او داسې الله تعالی بیانوي چې تاسو داس کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د یو خبر او تاسو مانی خو بیا پیغمبر په هر ځای کې نشته دغه د وجنه الله تعالی بیان کړی چې تاسو د صدیقین د صحابه کرام په نقش قدم باندې ځئ بیا صحابي په هر علاقه کې نشته ځکه الله تعالی بیانوي چې تاسو داس کې د شهدا په نقش قدم باندې شهید کله مش خبره وری سول دا پیدا کیږي مش خبره وروي خو مشته خو جواب نشي کولای بیا الله تعالی بیانوي چې تاسو د فقهای کرام په نقش قدم باندې نو دا څلور کسون الله تعالی بیان کړی دي چې دغه تاسو په نقش قدم باندې خامخاته
او بیا د عوام د پورا د ائمه د تقلید ثبوت دا الله تعالی بیان کړی دی چې ولو ردوه الی الرسول و اولی الامر منهم چې کچیرته دا خو آیات جنگ په باره کې دی خو حکم دی دغه عام دی چې په کومه مسله باندې نس نوي بیا په هغه مسله کې توسه داس کوي چې اواله دوه طرف ته رجوع کوي یو کچیره پیغمبر موجود وي بیا د یو طرف ته توسه رجوع کوي او که پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موجود نه وي بیا توسه د فقهای کرام طرف ته رجوع کوي بیا هغه توسه مسله او شهید غنه د معلومه شو چې د پڅالور امامون کې د یو امام تقلید دا ضروری دی بیا مخته الله تعالی د قتل او د دیت احکامات دا بیانوي او ما کان للمؤمن ان يقتل مؤمنا الا خطا د مسلمان سړی د شان نه دی چې د بل مسلمان قتل کو ډیره غلطه خبره ده او د قتل دوه قسم لري یو د قتل عمد او یو د قتل خطا د قتل عمد خو دغه بدله خو قصاص دی او قتل خطا دغه درې قسم لري اول قسم یې دا دی که چېرته یو مسلمان بل مسلمان مؤمن سړی قتل کو بیا په داسې صورت کې په قاتل باندې دیت هم شته او کفاره هم شته دیت ته شاید سلیشون که چېرې دا نه وي بیا 10,000 دینار دا د قاتل په ذمه دي چې هغه د مقتول ورثه ته ورکوي او په داسې سړي باندې کفاره هم شته کفاره داسته چې غلام یو ازاده خو نن سبا غلام نشته دغه د وجنه بیا 2 میاشتې مسلسل رژیم سي او دوم نمبر کچیرته یو مسلمان سړی یو بل مسلمان په دارالحرب کې دنه قتل کو په خطوی سره قتل کو بیا په داسې صورت کې په قاتل باندې صرف کفاره دو دیت نشته یا غلام ازاده ول دي یا داسې 2 میاشتې مسلسل رژیم ول دي او درم نمبر قتل خطا دا دی چې کچیرته یو داسې مسلمان وي چې هغه په یو داسې کس وي چې هغه ذمي وي خو په دارالاسلام کې دننه د مسلمون د معاهدې لوند ژوند تراوي بیا داسې کس که یو مسلمان په خطوی سره قتل کو بیا په داسې قاتل باندې دیت هم وي په داسې قاتل باندې کفاره هم شته دوه صورتونه دي چې په هغه کې کفاره هم شته او دیت شته او یو صورت دا شته چې په هغه کې صرف کفاره او دیت نشته بیا مخکې الله تعالی اخیری دا خبره بیانوي یا چې د عذاب نه د بچ کولو د یوه بهترینه نسخه ده اوله نسخه دا ده چې تاسو عقیده ټیک وي او بله دا چې تاسو د الله تعالی په نعمت باندې شکر ادا کوئ چې کله میشتوس عقیده ټیک وي د الله تعالی په نعمتونو باندې شکر ادا کوي بیا الله تعالی میشتوس د عذاب نه بچ کوي او عقیده دا یو بنیادی او اهم شی دی د کیمه سړی چې عقیده ټیک وي باقی کنور اعمال د خروپ وي د سړی کله نه کله بیا جنت ته تللی شي او کله یو سړی عقیده خروپ وي عقیده باطل وي او د ډیر زیات اعمال وي ډیر نه کورینه کړی وي د سړی کله جنت ته نشي تللی نو دا خبره په ذهن کې شنه چې بنیادی شی عقیده ده ډیر زیات خلک عقیده نه مانی دغه یو د مثال نظر ته بیانوم دغه مخکې مو تفصیل بیان کړی دی د میجستوس متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس ګومن دغه فایل د عقیده په موضوع باندې هغه کې د ټول تفصیل موجود دی د عقیده مثال دا د بنیاد دی د عمارت د بلډینګ چې کوم بنیاد دی دغه مثال داسته چې کله کیمیو کاس د عمارت بنیاد دا ټیک وي دا سړی کامیاب دی او کچیرته د یو سړی بنیاد خراب وي په دا باندې کا ډیر بلډینګ نه ودروي د سړی بیا نه دا بلډینګ بیا نه کم نه او دا سه د اعمال مثال د بلډینګ غونډه دی کچیرته د یو انسان داس وچ هغه عقیده ټیک وي او د اعمال خراب وي دا سړی کامیاب دی ځکه چې بنیاد ټیک دی او کچیرته یو سړی داس وچ د اعمال شوی خود د بنیاد خراب وي دا سړی د همیشه د پوره ناکام دی نو عقیده د یو بنیادی او اهم شی دی او بیا په دوم نمبر باندې اعمال دي کله چې عقیده ټیک وي او د الله تعالی د نعمتونو شکریا ادا کوي دا سړی کامیاب دی الله تعالی د جهنم نه بچ کوي د عذاب نه بچ کوي الله تعالی د میشتوسته په خپل ټول نعمتونو باندې د شکریا ادا کولو توفیق نصیب کو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین